پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قدر منو لكي موزوغاني چه رواني دو بكمباني چه دا علماء الكرام خبري كي والله العظيم سلوي چه دي موزوغانو نا منغ نغلي كي دي و بكيلي گياوه ځکه چې د سلفو د سیرت او د صحابه کرامو دا او د امت د علماو د سیرت په دې کې انسان چې کله ننوځي سړی وي چې دا بل شان انسانان الله سبحانه وتعالی پیدا کړي او دا داسې انسانانو چې الله د خپل دین دپاره پیدا کړي دا ډېر خلک دا سوچ کوي او دا هر مسلمان ته په زړه کې راځي. ما ته هم راغلی، تاسو ته هم راغلی، او دوی ته هم راغلی چې موږ د صحابه کرامو په دور کې ولې نه وو. خو زه ځان له خپل جواب د هغې کوم او زه جواب دا کوم، زه هم تا ته وګوره او کار ته دې وګوره، د هغوی دور ته وګوره. الله دا خلق چان کړي د دې رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګرتیا د پاره. موته پنځه وخت مون د جمع سره برابر نشو کولای، موته د قران تلاوت صحیح نشو کولای، موته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې په صحیح مانو سره عمل نشو کولای، نو دا غسر په هغه وخت کې مرګرتیا سوي کو. الله سبحانه وتعالی د خندق د غزا تذکره کړي د په سورۃ الاحزاب کې چې کله د لخکر رالی د برنه او د کتنه، یعنی د مدینه راګیره کړه، الله سبحانه وتعالى په هغه ځای کې دا خبره کړې ده، وإذ زاغت الأبصار، أو کله چې سترګې کږې وږې شوې، وبلغت القلوب الحناجر، أو دا زړونه مرو ته ورسېدو، وتظنون بالله الظنون، قسم قسم ګمانونه په الله باندې شروع شو، هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. الله وي داسې سخته مې په مؤمنانو راوسته و چې داسې جړقولي مې وسم. په دې سختو کې ټینګېده دا د دغه صحابه کرامو کار دی. په داسې سخته چې زلزله پرې راوسته، دا هم د دغه نیکانو خلکو کار دی، ځکه الله سبحانه وتعالی دا خلک غوره کړي دي د رسول صلی الله علیه وسلم د ملګرتیا دپاره. نن چې د کوم انسان په باره کې خبره کوو، هغه د امیر المؤمنین ابو حفص عمر بن الخطاب رضی الله عنه. هر ماشوم، هر ښځه، هر بوډا، هر ځوان، هر عالم بېدینه دینداره، بلکې کافران هم پېژني، کافران هم پېژني، چې دا په سیرت کې یو داسې انسان تیر شوی دی چې د دې سیرت ته د غیر مسلم هم حیران دي چې دا څنګه انسان. او ځکه د غیر مسلمو په خپلو کتابونو کې لیکلي دي، وایي دا خو چې د دې سړي د عمر ډېر اوږد نه و، که اوږد و نو دا هر شی رانه اخیستو. عمر بن الخطاب رضی الله عنه چې په کوم ځای کې د حق تذکره راځي هلته به د عمر تذکره راځي، په کوم ځای کې چې د په عباداتو کې د استقامت تذکره راځي هلته به د عمر بن الخطاب تذکره راځي، بلکې دا هر څه پرېږدي، په کوم ځای کې چې د رسول سم تذکره راځي د عمر تذکره به راځي. که څوک یې غواړي او که څوک یې نه غواړي، چې څوک یې نه غواړي زړونه دې وچوي، دا هغوی خو د دې تذکره به لازم راځي. عمر بن الخطاب رضی الله عنه سیرت د ناشنا سیرت دی، هغه انسان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زنانه دا خوا ته راغلی، ته پوښتنه کول د زنانو عادت دی چې په یو ځای کې راجمع شي نو خبرې یو خو ډېرې کې بل اوازونه اوچاته یې ډېر، او رسول صلی الله علیه وسلم خو داسې نرم اخلاق ولا انسان و چاته به سینې بس مسکی به شو، او دوی لګیا د رسول صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه کول او خبرې کول اوازونه چې کوو، په دې کې عمر بن خطاب ردار راغی چې څنګه راغی، هغو ټولو چې دی هغه ځای پرېښود ولاړو. عمر بن خطاب رسول صلی الله علیه وسلم ته، یا رسول الله، د عجیبه زنانې په کار چې ستا احترام ډېر کوي، تا نه یېرېده په کار او زما نه تختي. وي عمر، ته خو دا وایي شیطان چې ستا مخې لرې چې هده نه تختي نه. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه ملګرو ته واقعه بیانوله، وایي په صحابه کرامو کې یو صحابي د مدینې په یو کوڅه کې روانو، شیطان ولا مخې له ورایې، نو ورته وایي پهلواني کوو، راځه چې کوو کنه پهلواني، اوچت یې کړو دی ځمکې لې راواچوه. نو هغه ورته بیا وایي، هغه پیري ورته وایي شیطان، وی زه د خپل قوم مشر یم او لږ ګزاره راسره وکړه، دوی موقع بیا راکړه چې په شرمونو وشرمېدم، هغه ځای صحیح دی بیا و کنه. په دویم پیر اوچت کړو بیا دې ځمکې راواچو، په درېیم پیر ورته هغه بیا ووي، اخري پیر وي، اخري به وي، بیا ګورې وي اخري به وي، اوچت کړو دې ځمکې راواچو، په دې مرۍ ورته کښېناستو. وتښتېد دغه ځینې هغه شیطان. هغه ملګرو عبدالله بن مسعود ته وي، ابو عبدالرحمن، وي دا څوک وي؟ بل به څوک خو دغه یو دی، نو عمر بن خطاب رضی الله عنه. بل به څوک خو دغه یو عمر بن خطاب رضی الله عنه کې ډېر اوچت صفات و،
د کمالاتو نه ډک انسان یو غټ صفت چې په هغه کې هغه زهد و د دنیا نه بې رغبتي د دنیا سره هغه بالکل نه لګېده او ځکه جنید بغدادی رحم الله دا خبره کړه ډېر ناشنا خبره زما خو د زړه ته سمه کوزه شوې ده وی الله سبحانه وتعالی د دنیا د دې خپلو ملګرو نه پټه ساتلې ده هغولی نه ورکوي د هغوی زړونو ته یې نه کوزي ځکه چې د دوی لپاره په آخرت کې ډېر څه تیار کړي دي نو عمر بن خطاب رضی الله عنه د دنیا سره نه لګېده او ځکه د هغه په سیرت کې دا به ټولو مسلمانانو اورېدلي د هغه په سیرت کې دا راځي چې د هغه په دې کپړو کې به ټانکې لګېدلې وي ګنډلې به یې وي ښه خلیفه و خلیفه او کله به د ونې لاندې اوده پروت و کله به په یو ځي کې و کله به بل ځي کې و په خپله به په دې مدینې په دې کوڅو کې ګرځېدو او تپوسونه به یې کول د دې غریبانانو تپوسونه به یې کول د دې محتاج خلکو سبحان الله دومره عدل والا انسان و یو پکې دا صفت و عدل دومره عدل والا انسان و چې دا خبره یې هم دې خپلو کسانو ته کړې و کله چې خلیفه شو وایي دا لارې کوڅې برابر کړي په کوم باندې چې دا خلک حج له راځي که دې څارو ته تکلیف ورسېدو نو دوی به الله زمانه تپوس کوي او په کوم ټیم کې چې وفات کېدو او ابولولو المجوسي خبیث چې کله هغه په خنجر باندې وو یو څو ګزاره نو په هغه وخت کې بېهوشه شو بیا کور ته وړو نو عبدالله بن عمر رضی الله عنه وایي وایي ما د هغه د خپل پلار د سر په دې خپل زنګون باندې یخودی و په دې خپل غېږې کې مې یخودی وایي ما ته وایي چې پرېږده ما دا سر پرې په دې خاورو کې مې کېدی ما ورته وایي چې ولې وایي په دې خاورو کې مې کېدی که چېرته الله راباندې رحم وکړي ځکه که عمر نن بچ نه شو نو خبره د هغه ورانه شوه ټوله او وایي طبعي د عمر دپاره که الله ونه بخو دومره اوچت انسان زاهد او عابد انسان د دنیا سره بالکل نه لګېده نو دویم صفت پکې دا ذکر کړو مونږ چې هغه یو عادل انسان و عدل به یې کو د هر چا سره که خپل زوی به په غلطه و نو هغه له به یې سزا د دې نورو نه زیاته ورکوله ځکه بعض سیرتونو کې دا راځي د سیرت په کتابونو کې و عمر بن خطاب رضی الله عنه چې کله خلیفه شو نو په کور کې دا خبره وکړه وایي بهر چې زه چاله سزا ورکومه د یو غلطۍ د یو ګناه چې شریعت د لپاره سزا مقرر کړي نو په کور کې به هغه دوچنده ورکومه ځکه زما په کور کې یو سړی غلطي کوي زه یم نو په کار ده چې دله زه دوچنده سزا ورکمه عمر بن خطاب رضی الله عنه کې یو صفت دا و چې جړل به ډېر او ځکه سیرتونو کې راځي وي د هغه په دې مخ کې دوه داسې کرښې جوړې شوې نښې پکې شوې وي د ډېرې جړا نه کله ناکله خو به یې دومره وجړل چې بې هوشه به شو خو دا عمر بن خطاب رضی الله عنه ډېر زورور انسان و د بدن نه ډېر دنګ و او ډېر تکړه انسان و خو د الله د کلام په مخ کې د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیثونو په مخ کې هیڅ هم نه و کان وقافا عند کتاب الله او ځکه کله چې عیینه بن حصن راغی دغه ته د مدینې ته او په خپل ارواره پسې ورغی او هغه ته وایي چې ما دغه سره میلاو که د امیر المؤمنین سه ځکه ته ورسره ډېر کینې پاسې دا پسې ورغی ورته وایي دا زموږ تره تا سره میلاویږي وی را دي شي چې پسې ورغی نو ورته وایي وایي د خطاب زویه اول خو دا بې ادبي وکړي تا امیر المؤمنین ته داسې وایي وایي د خطاب زویه وایي عدل دې ونه کړو عدل دې ونه کړو زموږ حق دې موږ له را نه کړو نو عمر بن خطاب دومره غوسه شو چې نږدې و چې ګزارې پرې کړی وم ډېر واره ورته وایي امیر المؤمنین الله خپل پیغمبر ته ویلي چې د جاهلانو نه مخ واړوه او دا په جا وهذا من الجاهلین دی په جاهلانو کې دی بس وی عمر بن خطاب باندې لکه سړی چې اوبه پرې واړی داسې نو بیا وی کانه وقافا عند کتاب الله او یو پیر بعض د صحابه کرام ناسو تذکرې د عمر بن خطاب شروع کړه نو ډېرو پکې دا وي چې غوسه وله ډېره ورځې چې غوسه کېږي نو بلال رضی الله عنه ما ته طریقه معلومه چې غوسه څنګه ختمېږي ملګرو ته یې څه ده وایي د ده په مخ کې قرآن تلاوت وکړه یو ته د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث بیان کړه دا هر څه ختمېږي دې کې زورور دی د دشمن په مقابله کې زورور دی د کفر او د کافرانو په مقابله کې زورور دی خو د مسلمانانو لپاره دا یو نرم انسان دی د مسلمانانو لپاره دا هغه انسان دی چې په منبر باندې ولاړو او په دې خېټه کې داسې د لوږې د لاسه هغه اوازونه وشو نو د خپلې خېټې ته داسې وکتو وایي که هر څه وی او که هر څه کې خو د هغه وخته پورې به نه ډکېږي چې څو پورې د مسلمانانو د بچو خېټې نه ډکې شوي دا به دقه شان خالي عمر بن خطاب رضی الله عنه دغه اوچتو صفاتو خاونو او دغه په دې سیرت کې چې ورننوتو نو زه څه وایم چې شیخ احسان صاحب کېدی چې دا پروګرام ټول په دې ختم شي خو په دې ځای به ختم کړو ځکه چې دا نور ملګري هم دي نور علما کرام هم دي دوی به هم خپلې خبرې کوي الله سبحانه وتعالی دې زما خو رب العالمین ته دقه سوال دی چې الله دې دې اوچتو انسانانو سره موږ په جنت الفردوس کې یو ځای کې او دا څنګه چې موږ دلته ناست یو او دقه شان د جنت په دې ښکلې هواګانې لږي او په خوا کې راسره عمر بن خطاب ناست
او په خوا کې ابوبکر صدیق ناشي او په خوا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ناشي او دا غوونه موږ ته پوسو کې تاسو را ته واقعي بیان کې کوم چې موږ تاسو مبارک ورته له غیب خپل خلو بیان نو سمر مزبه کې الله دې هغه وخت موږ ته نصیب کې هدا والله علم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ما شاء الله دا عمر فاروق رضی الله عنه دا غا د سیرت ډیر خایسته واقعات هغه تاسو بیان کړ. صرف زه دوی خبرې په دې کې اضافه کوم. یو دا چې د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین د دې په زړونو چې کوم د دې په زړونو کې چې کوم احترام د عمر فاروق رضی الله عنه هغه ډیر زیات و. دې د وجه سبا ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها هغه به فرمایله چې زینو مجالسکم بذکر عمر و خپل مجلسونه د عمر فاروق رضی الله عنه په یادو باندې هغه ښایسته کړي. داغسې د تاسو د ده و عدالت ته اشاره وکړه چې یقینا که موږ وغواړو چې په د انسانیت په تاریخ کې ځینې افراد چې هغو په عدالت کې ډیر مشهور و نو په دې کې به یو عمر فاروق رضی الله عنه سره د دې چې دی خلیفۃ المسلمین و ده به د شپې براوتی او د مدینې په ګلیانو کې به ګرځېدی او دا به کتله چې آیا داسې یو څوک شته چې هغه وژي یو څوک محتاج وي چې زه خپله د هغه کومک او تعاون وکړم. په دې باب کې د سیرت په کتابو کې یو واقعه ذکر ده. هغه دا وایي عمر فاروق رضی الله عنه وایي یو ورځ مدینې کې ګلیانو کې ګرځېدی د شپې چې د خپل رعیت د عوامو حال و احوال واخلي. نو په دې حالت کې وکتله چې یو کور کې ماشومان ژاړي او د دې ماشومانو د ژړا سبب دا و چې هغه وږي وه روټۍ نه ورسره. نو او د دې مور چې کوم و هغه یو دیګ یې ورته ایښی و او په هغه کې اوبه ایښې وې او دا ماشومان ته داسې په فکر کې ورکوله چې بس دا د روټۍ تیارېږي او تاسو ته به میلاو شي. نو عمر فاروق رضی الله عنه ته چې کوم وخت دا واقعي حقیقت معلوم سو نو خپل خادم ته وویله چې راځه بیت المال ته ولاړې او د هغه ځای نه اوړی راواخیستل او دغسې ځای ته راواخیستل او پر خپل اوژه باندې خادم یې ورته وایي چې دا به زه راواخلم. ده وایي نه دا الله رب العالمین به د دې باره کې زما نه تپوس کړي. نو دا بیا راوړی دي او بیا خپله دا پخلی ورته کړی دي او دا ماشومان هغه دغه کړي دي د ډوډۍ بندوبست یې ورته کړی دي. نو سره د دې چې دی خلیفۃ المسلمین دی د مسلمانانو بادشاه دی د خپل رعیت د خپل عوام دون فکر او غم د سره ورسره دی. محترم شیخ صاحب دا زموږ دپاره ډیر د سعادت او د خوشحالۍ موخه ده خو ستاسو وخت مختصر دی چې مسیح نبی کې ماشاءالله ستاسو درس او تدریس جاری هلته او زه به هم د پیغام ټی وي کتونکو ملګرو ته یمه چې هلته مسیح نبی کې چې هغې درځي نو ستاسو به انشاءالله ملاقات هم کوي او ستاسو د علمی دغه نه به استفاده هم کوي انشاءالله. خو د دې که تاسو لږ بیان وکړئ چې مسیح نبی کې د بعضې خلک راشي نو بل کس ورته جواب وایي په ټیلیفون باندې یا داسې چېره زما سلام پیش کړه او زما طرف نه سلام ووایه. نو که په دې باندې تاسو دې حوالې سره داسې مسئلو تاسو لږ غونته کې شریح حکم څه دی او شریح وضاحت وکړئ نو ډیره به ښایي دا خبره. نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود هم سلام دا ډیر غټ فضیلت لري. لکه شک نشته چې نبی صلی الله علیه وسلم باندې څوک درود وایي نو الله رب العالمین د هغې هر قسم د غمونو آفتونو مصیبتونو نه الله رب العالمین حفاظت کوي. دې کې مشهور حدیث دی د نبی علیه الصلاة والسلام او الله رب العالمین پرې د یو درود په ځای باندې لس ځل درود وایي. دا غټ فضیلت دی چې مسلمان ته دا حاصل شي. د دې وجه نه نبی علیه السلام فرمایي غټ بخیل هغه دی چې زما نوم یاد شي او هغه ما من درود نه وایي. ځکه دې کې په هغه باندې کوم بل راځي نه او بیا هم پرې درود نه وایي. خو درود چې دی نو نبی صلی الله علیه وسلم باندې د هر ځای نه ویلی شي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ان لله ملائکه سیاحین د الله رب العالمین فرشتې دي چې هغه په دې دنیا کې ګرځي داسې چکرې لګوي او ما ته زما د امت سلام را رسوي. نو د دې وجه نه چا ته جواب ویل دا صحیح نه دي. ځکه صحابه کرام د نبی صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد دې دنیا کې خواره شوي دي
څوک مصر ته تللی دي، څوک عراق ته تللی دي، څوک شام ته تللی دي، څوک یمن ته تللی دي. دین د دعوت لپاره، دین د نشر لپاره. د هیڅ صحابي نه دا نقل نه دي چې هغه دې چاته ویلي چې زما سلام نبی صلی الله علیه وسلم ته ووایه، بلکې الله رب العالمین د دې لپاره یو معصوم مخلوق چې فرشتې دي هغه پیدا کړي دي، او هغه د دې لپاره نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعین کړي دي چې هغوی دا کار دی چې ماته زما د امت سلام را رسوي. نو د دې وجې نه څوک چې کلم نبی صلی الله علیه وسلم باندې سلام کوي پخپله دي کوي، هغه د فرشتو په واسطه باندې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه ماته را رسیږي، او الله رب العالمین ماته زما روح را واپس کړي، او زه هغه سلام جواب پخپله کوم. دا صحیح حدیث دی د نبی علیه الصلاة والسلام. خو څنګه جواب کوي، څنګه چې دغه شان سره مناسبی، دغه د عالم البرزخ خبرې دي، نبی صلی الله علیه وسلم اضافه بیان دغه نه دی فرمایلی. نو زمونږ دغه عمر په ایمان دی چې نبی صلی الله علیه وسلم الله رب العالمین هغه ته دغه روح را واپس کوي، او دغه سلام جواب کوي. نو کومرونه چې د لرې ځاینه یا کاغذونو کې سلام را لیږي، خطونه را لیږي، یا په موبایل باندې وي، یا کله څوک ټلیفونو کې، یو هغه دلته کلور سپیکر آن کې وي، ها نبی صلی الله علیه وسلم ته پخپله سلام وکړه دغه ځاینه چې دا، نو دا ټول چې دي دا د شریعت خلاف عمل دی. صحابه کرامو د نبی صلی الله علیه وسلم سره مینه ډیره زیاته وه، او د هغې باوجود هغوی دا جوابونه نه دي کړي. نو چې چاته نه وایي زما سلام به ورسې، د مغز څوک کم ځای کې د مغز ځاینه درود او سلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم باندې ویلی شي، والله رب العالمین وترسی. نو د دې وجنا دا کوم ملګری چې دا کار کوي چې هغه د چا په واسطه باندې سلام را لیږي، دا خلاف شریعت کار دی، دینه ځان ساتل پکار دی. هغه د نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره محبت کوي، خو طریقه د محبت دغه نه ده، طریقه باید هغه طریقې چې کوم صحابه کرامو مونږ او تاسو ته پریښې ده. نو د ملګرو نه زما دا خواهش دی چې هغوی نبی صلی الله علیه وسلم ته کلم درود و سلام په هغه باندې کوي، نو د خپل ذهن یې کولی شي، او نور دی پکې شک نه کوي. الله رب العالمین د دې لپاره مستقل مخلوق چې هغه فرشتې دي هغه د دې لپاره مقرر کړي دي، او هغې ورته را رسوي. نو دا زما ملګرو ته دغه پیغام دی، او کیدای شي چې ملګرو ته خبره واضحه شوي انشاءالله. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم شیخ عبدالعزیز صاحب، تاسو ډیره مننه. الله دې تاسو په ژوند کې علم کې او په عمر کې برکت واچي، الله دې تاسو د علمي خدمت قبول کړي. محترم اوریدونکو، محترم شیخ عبدالعزیز صاحب په مسجد نبوي کې ناستي د ماخام نواله ماستنه پورې په پښتو کې دي درسونه، کم ورون لږ الله سبحانه وتعالی توفیق ورکړي د مدینه د زیارت او مدینه ته راتلو. نو مدینه منوره کې کم اتلسم نمبر ګیټ دی، هغې ته باب عمر هم وایي، ورسره باب بدر د دواړه دروازې دي. نو په دې باب عمر چې ننوځئ، نو لږ مخکې قبلې طرف ته ښه مخکې لاړ شئ، په دقه ځای کې د ماخام نه وروسته والا ماستنه پورې پښتو کې درسونه. نو انشاءالله شیخ صاحب سره به تاسو ملاقات هم کیږي، او څه قسمه دینی مسالې تاسو به تپوس هم کوئ، او په خپلو دعاګانو کې به منګ او د پیغام ټی وی ټول کارکنان یاد ساتئ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم علماء و مشایخ، د محدثینو او د فقها او د سیرتونو سلسله شروع ده. چې د مونږه متقدمین علما ذکر کړه، نو اوس به د یو محدد یو معاصر عالم چې هغه غټ محدث دی او هم سره فقیه دی او ډیر علوم را جمع کړي دي، چې هغه شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمه الله دی. د هغې باره کې به د مشایخونه داسې مختصر بیان واورو. ستاسو د پوښتنې په جواب کې زه د دې مشهور عالم په باره کې مختصر تعارف بیانول غواړم. د ده نوم چې وو دا محمد ناصر الدین، او د ده د پلار نوم الحاج نوح، د دې نامه باندې وو. او دا عربي عالم نه دی، بلکې د ده تعلق د البانیې سره وو، او دا اوس معاصر عالم تیر شوی دی. غالبا د نولس پنځلس شپاړس کاله مخکې دی وفات شوی دی، او دی په دیارلس سوه درو دېرشم سنه هجري کې وفات پیدا شوی دی. او دی ژوند اکثره ژوند په شام کې تیر کړی دی، او دغسې ځینې د ژوند ځینې حصه په اردن کې، په سعودي عرب کې، په مدینه کې، او مختلفو ملکونو کې د وخت تیر کړی دی. او د ده غټ تخصص هغه علمي حدیث، مطلب که موږ دا ووایو چې په اوس معاصر وخت کې په حدیثو په علم کې د ټولو څخه زیات، په ټوله دنیا کې د ټولو څخه زیات څوک ماهر عالم بلل کیږي،
نو تقریبا دا د ټولو د اکثر علماء یا د ټولو علماء دا رائے ده چې محمد ناصر الدین البانی د اوس وخت د حدیثو غټ امام بلل کیږي. او دا دومره خبره زدا بیانول غواړم چې د علم حدیث ته څنګه رالی او د دې واجبہ قصه د خپل ذکر کړی ده په مختلفو کتابو کې. د دې بنیادی کار چې وو د ساعتو او د غړیانو جوړیدل او د په دا وخت کې شام کې او دمشق کې اوسېدی، نو د مازګر لمانځه د پاره به دی وای زه به جامع الاموي ته تللم، مازګر مونځ ما هلته کوي. او وای ورځ زه راووتلم د مسجد سلمونځ مو وکړ، نو ګورم د مسجد څخه د باندې د مصر څخه یو سړی راغلی دی کتابونه خرڅوي. نو زوم په دا کتابو کې ګورم چې کېدای سي زما ته یو مناسب کتاب میلاو سي. نو وای مجلة المنار په نوم باندې مجله وه، هغه ما دا رانیول چې وامخصله. په دې کې د محمد رشید رضا یو بحث و یو لیکل وه د احیاء علوم الدین د غزالي چې کوم کتاب دی د هغه په باره کې، هغه کې ځینې د دې کتاب محاسن هم بیان کړي وې او د دې سره سره د دې کتاب باندې ځینې نیوکې هم کړي وې او ځینې اعتراضات یې کړي وو چې په دې کې ځینې موضوعي او ضعیف احادیث دي. نو دی وایي دا کم لیکل چې و دا ډېر علمي لیکل وه، خصوصا علمي حدیث په باب کې دا ویله چې دا حدیث د دې سند ضعیفه دی او دا وها. او زه ابتدایي مرحله طالب العلم وم، نو زما سره د حدیث د علم سره شوق پیدا شو. او د دا خبر هم ذکر کړی وه چې د عراقي امام عراقي یو کتاب دی چې هغه کې د غزالي د کتاب د تحقیق کړی دی او د حدیث تخریج کړی دی. نو زه ډېر وګرځېدلم چې دا د عراقي کتاب ماته میلاو سي. نو یو ځای ماته میلاو سو خو د هغه چې کوم قیمت و هغه ډېر زیات و. نو هغه کتاب مکتبې والاو ته ما وویله که چیرې دا کتاب ته استعارتن امانتن ماته راکې زه دا ووایم. نو کور ته زه رالم او زه د دې په لیکلو شروع شولم، مطلب د اصل کتاب خو زه نه سم رانیولی، پیسې نه سره سره. نو دا څلور مجلده ټوله کتاب ما ولیکي د ځانه سره. نو په دې طریقه باندې زما تعلق د علمي حدیث سره هغه پیدا شو. د دې بعد بیا د ده د حدیث د علم سره شوق دونه پیدا شو چې المکتبة الظاهرية په دمشق یو مشهوره مکتبه وه، نو دی به هلته ډېر زیات لی د مطالعې دپاره. نو تر دې پورې چې د حدیثو د علم سره مطالعه تقریبا دی وای چې هر ورځ به ما 15 ګنټې په دې مکتبه کې تیرولې. تر دې پورې چې مکتبې والا به کوم وخت راتلی د هغه نه مخکې به زه موجود وم، چې کوم وخت به هغه تلی بیا به هم زه موجود وم. نو هغه ماته وویل چې دا ته زموږ نه زیات وخت په دې مکتبه کې تیروې. نو په دې وخت کې جامعة دمشق والاو یو مشروع یو کتاب لیکل غوښتله د بیوع د احادیثو تخریج، د هغو سره داسې غټ علما نه وه چې دا کار یې کړی وای. نو دوی زما سره رابطه وکړل. نو ما ورته وویل چې دا کار خو به زه وکړم، خو تاسو به د دې په بدله کې زما سره دا احسان وکړي چې په دې مکتبه کې و ماته یو خاص ځای راکړي او که امکان و د دې چابي به هم راکړي، ځکه زه په دې کې ډېر وخت تېروم. نو دوی دا موافقه زما سره وکړل. نو دوی وایي یو وخت ماته معلومات وسو هلته ډېر زیات مخطوطات دي، د ابن ابي الدنيا یو مخطوط دی هغه ماته ډېر ښه معلوم سو او زما دا شوق پیدا شو چې دې کتاب زه تحقیق وکړم. بیا دا کتاب ما یو چا ته ورکړي چې د دې نسخ هغه وکړي ولیکي. نو هغه ماته څه وخت بعد وویل چې په دې کې یوه ورقه ضایعه ده، یوه ورقه هغه نشته. نو زه چې دا خبره ما واورېده زه ډېر پریشانه شولم. وای مکتبه ظاهریه کې چې کوم 1500 مخطوطات وې، وای دا ټوله ما وویلې چې زه دې یوې ورکې ته ورسېږم چې دا ورکه به چیرې. دی بیا وروسته وای د دې یوې ورکې کې زما دپاره یو ډېر خیر مرتب سو، ځکه د دې کې چې مکتبه کې چې کوم مخطوطات وې د هغه ټولو سره زه بلد شولم چې کوم کتاب چیرې پروت دی او کوم مخطوطات دي. او داغسې د ده د ژوند واقعات څوک ووایي انسان ډېر تعجب کوي چې دا یو عجیبه انسان و.
دی په عمر کې جیل ته تللې دی زکه دمشق او په شام کې په هغه وخت کې کوم حکومت او هغه د سډیر لادین حکومت او علما به تنګوله نو دی وای وای وخت زما په باره کې د امر رالی چې زه به جیل ته ځم نو اوس زه د ګاډي سره ولاړ یم او زما جیل ته بیای په دې وخت کې زما د یو چا سره ملاقات کیږي یو څوک زه پیژنم نو هغه ته ما وویل چې ته فوري ولاړ سه او صحیح مسلم یو نسخه ما ته راوړه او دغسې نورې ورکې ورسره راوړې او د لیکل لپاره کلمان راوړه ځکه زه اوس دستي ما جیل ته بیای نو وایي در هغه کور ودان چې هغه د صحیح مسلم یې راوړي او دغسې ورکې راوړلې نو زه چې جیل ته ولاړلم د جیل په دې وخت کې د ده سره دا فکر و زه به دا وخت نه ضایع کوم بلکې په دې کې به زه د صحیح مسلم اختصار لیکم نو دی وای په درې میاشتو کې ما تقریبا د صحیح مسلم ټولو د دې اختصار وکړ ځکه د امام مسلم دا عادت دی چې ځینې وخت د یو متن دپاره ډیر زیات اسانی دراوړي او دا د امام مسلم میزه ده چې دی صناعه حدیثیه دی ډیر زیات په صحیح مسلم کې شته امام بخاری کې صناعه فقهیه زیاته ده امام مسلم صحیح مسلم کې صناعه حدیثیه کې هغه ډیر تفوق لري او د دغه څه که موږ وګورو د محمد ناصر الدین البانی د خپل ژوند لپاره یو مقصد یې شو دا مقصد څه د خپل ځان سره دا عهد کړی و چې زه به د احادیث او علوم او فنون دا به د دې امت لپاره رانږدې کوم تقریب السنه د دې لپاره د ده ډیر عظیم جدوجهد دی یعنی که موږ وګورو سنن اربعه او دغسې د احادیث چې کوم کتابونه چې غیر مخدوم و د هغه خدمت ډیر نه وسوي د هغه ټوله صحیح او ضعیف احادیث ده سره جدا کړل پنځوس کاله شپېته کاله مخکې دا تصور ډیر کم و چې یو چا به یو حدیث واورېدي نو دا به پوښتنه کول چې آیا دا حدیث صحیح دی که نه دی صحیح خو د ده په جهودو باندې په دې امت کې دا فکر دا سوچ پیدا شو چې هر حدیث بیانیږي نو هر انسان هر مسلمان دا پوښتنه کوي که چیرې هغه حدیث صحیح بخاری او صحیح مسلم نه علاوه په بل کتاب کې چې آیا دا حدیث صحیح دی او که دا ضعیفه دی نو دې باب کې د ده ډیر عظیم هغه جهود دی دغسې د ده آخري خبره کوم د ده وصیت چې کوم وخت دی وفات کېدی تقریبا د ده عمر نوي کالو ته نږدې و نو خپل وصیت نامه کې دا وصیت لیکلی دی چې زما کومه مکتبه چې ده دا به جامع اسلامیه اسلامیک یونیورسټي مدینه منوره دا د دې لپاره وقف ده ځکه دی په هغه کې لیکي چې زما ځینې داسې د دې جامع سره وابسته ډیر تاریخي یادونه دي ځکه د په اسلامیک یونیورسټي مدینه کې دوه کاله تقریبا تدریس هم کړی دی او هلته په مدینه منوره کې د ډیرو علماو د ډیرو مشایخو دی استاد هم پاتې شوی دی بهرحال د دې عالم ډیر جدوجهد دی ډیر خدمات دي د الله رب العالمین صدا دعا کوو چې دغه شیخ ناصر الدین البانی صاحب ته دی د جنتونو نصیب کی او الله رب العالمین دی موږ ټولو حاضرین ته دا توفیق راکړي چې موږ د دې علماو پر نقش قدم باندې ولاړ شو او د دې سره په جنتو کې مو ملاقات وسی هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین مسلمان د یو بل ورور دی دوی هر یو د بل غم خور دی د دوی مال وینې عزت حرام په شریعت شروای کړی روری هوا مینا هم دردی